تاسو ته مهم خبر درکو. خیبر پختونخوا کابینه کې شامل وزیرانو ته محکمه سپارل شوی دی. په دې اړه نور تفصیل اخلو د مشرق ټی وی سینیئر انکر پرسن عرفان خان نه. جی عرفان صاحب، څه تفصیلات خبر مو کوي؟ جی بالکل، د خیبر پختونخوا حکومت په دغه دریو کالو کې غالباً امکان دا دی چې په نولسم ځل باندې دغه صوبایي کابینه کې رد و بدل او توسیع کړی دی. کوم چې اعلامیه جاری شوې ده، د هغې تر مخه چې کوم په خیبر پختونخوا کابینه کې نور څلور وزیران شامل کړی شوي وو، په هغه څلورو وزیرانو کې دریو وزیرانو ته محکمې ورکړی شوي دي. هغې کې محمد عاطف ته د خوراک ساینس ټیکنالوژي محکمه ورکړی شوې ده، فضل شکور ته د قانون وزارت ورکړی شوی دی، او د شکیل ته د پبلک هیلتھ انجینئرنګ ډپارټمنټ ورکړی شوی دی. کوم دی پوچھ نو د صوبائی کابینه کې د وزیر اعلی مشیر او خلیق الرحمان د خوراک د هغه قلمدان تبدیل کړی شوی دی، او هغه ته د اکسایز اینڈ ٹیکسیشن محکمه ورکړې ده. چې کوم د جیل خانه جات اسپیشل اسسټنٹ ټو تاج محمد ترن صاحب، د هغه محکمه یو ځل بیا بدل شوې ده. حکم چې د اینٹی کرپشن د اسپیشل اسسټنٹ ټو د وزیر اعلی شفیع الله صاحب نو د هغه قلمدان هم تبدیل شوی دی، او هغه ته جیل خانه جات ورکړی شوی دی. دغه یو مهم خبره دغه روان ده چې په کابینه کې کوم څلور کسان شامل شوي وزیران، په هغه کې فیصل امین ګنډاپور صاحب اوسه پورې هغه ته محکمه نه ده ورکړی شوي. درې وزیران، څلور وزیرانو چې کوم حلف اخیستی وو، په هغې کې درې وزیرانو ته دغه محکمې ورکړی شوي، او فیصل امین ته اوسه پورې نه ده ورکړی شوي. یو خبره پکې دغه هم را روانه ده چې په کابینه کې د سو وزیران دې خبرې ته تیار نه دي چې هغې سره کومې دوه دوه محکمې دي هغه دوی پری دي. زمونږ خو اطلاعات دا هم وو چې په دغه کابینه کې به نور هم توسیع کېږي، او وزیر اعلی صاحب به نور مشي اخلي. د چا چې سمری هم تیار شوې ده، خو د پاټۍ کې څه دننه لږ اختلاف د وجنه یا د اختلاف رائے د وجنه د هغې اوسه پورې فیصله نه ده شوې، او په هغې وجه باندې هغه سمری چې د چا څوک د وزیر اعلی مشیر وي هغه فلحال انکار شوې ده. نو دغه یو نوې تبدیلي مخې ته بیا راغله په خیبر پختونخوا کابینه کې، چې هغې کې نه صرف دغه وزیران شامل شو، هغې ته وزارتونه ورشو، بلکې د دریو مشیرانو او معاونینو خصوصیات د هغې قلمدان هم تبدیل شو. ډیر مننه محمد عرفان خان د تفصیلاتو راکولو. خیبر پختونخوا کابینه کې شامل وزیرانو ته محکمې سپارل شوي دي. فضل شکور ته د قانون وزارت، او عاطف خان ته د خوراک او ساینس وزارت ورکړی شوی دی.